किताब वुड की पटकड़ लेगा ना बोझ लिखे ली दिसी ना ते तमाऊए ते लग मुंग तो मकामख कर दे गदम सर नक्शा खुदा ना मतलब खुदा खलक चीज वुड को लिखी दे जान जरा अगर लिखी ना दे वो शरूद वो किताब और मखामख अगर लिखी अगर लिखाई बम जान तो मखामख के ना बागे के बेनी बागे के बेनी जी प्लान की पास प्लान के दम रमाल خبر بس په اصول ځان خبره پس ته به چرټو کې غړې جنکې به په دتمر ورغړې اسی به دغره ته نه ورګې د دې خبره شنه صفه د دې چلو شو چې څه خبر نه اورې نه به دا به په جوت کې ما به دې هغه دومره وګټه هغه وای دومره وګټه کتاب دې کتاب دې وګي پټکړې کې زموږ سره خو چې خدای شي څه په بنه راښینې ولې چې شو کتاب دې دومره وګټه کتاب دې دې وای چې دا چل پکې مخه مکو اگر نقشې دې سي دې ته دا چل مکو غندا خطا بل نه خو زموږ وګي بشاندا غره دې دومره وګټه نه ها دا خطا خطا نقشې دې کوله دا مرزه چالیس روپئے.